سهار ټولنیز او فرهنګي خبرونه هر سهار او بجی او دیرش دقیقه بیا ځلی مازدیګر پنځه بجې. سلامونه او لیکې د احترام دوستانو مننه په دې هیله چې روغ جوړ خو خوشحاله او د ژوند په ټولو چارو برلاسي اوسئ. خوښۍ خوشحالۍ ډک سهار مو دوستانو پیل کړی. آتل په سیر سهار په شرط خلانو دوستانو تاسو به احترام ومنئ چې په دې خبرونه کې دونۍ په اوږدو کې په سړیو کې له موږ سره بېلابېل مېهمانو چې همدارنګه بېلابېل موضوعات اوسي چې اړوند موضوعګانو په دوستانو بحث کوو. تاسو مانه ماته په خنش پړ کې هم یو ځانګړی او مهم موضوع باندې دوستانو بحث لرو او له دې نه مخکې چې موضوع تاسو روښانه شي همدارنګه به سړیو کې مېلمه موږ سره سولې تر شنډو اخر الله سلام به دې مننه. سلام صاحب خیر سلامونه مېمنې قلبان کتونکو په دې کې لرو غو جوړو سې سهار مو په خیر الله دې وکړي چې انیک مرغه سر به مو پیل کړي اوسې د نن سهار خبرونه د زده دوازدي او را سره همکار عبدالله صاحب زده ستاسو درنه چې پارت حاضر ستو په دې هیله خبرونه وګورئ. خبرونه کې موضوع لرو موضوع سربیره مېلمه هم په سټوډیو کې شتون لري. داسې زموږ د خبرو د نن ورځې د خبرونو مېلمه سو کې دا تاسو عبدالله ده ډیره مننه. دا څنګه چې یادونه البته موږ وګورو سونو چې په نن خبرو کې مهم موضوع باندې بحث وکړو سونو د کالدارې البته د افغاني مروج کول لپاره تاسو ولې چې البته زموږ د دولت البته هڅه دا وایي هم زموږ کم چارواکي چې په ننګرهار کې دی وسه دا چې هغه وکول شي د کالدارو په ځای باندې زموږ افغاني البته چې زموږ ملي هویت دی باید مراوړ چې دلته خو یو شمېر ستوري دوستانو د دې په وړاندې ولیدل تاسو ولیدل چې تېره ورځ سراپانو د دې له امله چې هغې البته ماتې نه درلودل چې یو چا پیسې مې ده کې یو اتصاب غوندې وکړو هغې په خپل البته هغه سراپیانې بندې کړلې چې یو شمېر ستونزې دوستانو تاسو ګوري چې اکثره وخت ستونزې ولس ته جوړې شوې یا هم سرخوږی ولس ته جوړې چې په دې برخه کې د بېلابېلو البته لاملونو له امله یو رقم زیاتی ورسره کېږي. او دا دوستانو ته معلومه خبره ده چې هڅه کوشش باید دا وشي چې دا موږ پردي مسؤلیت ونه ګڼو چې ځکه ملي هویت چې موږ ورته یو دا زموږ د ټولو کار ده چې په ګډه په دې کار وکړو. کومه یو شمېر ستونزې هم تاسو ولیدلې چې په دې وروستیو کې رامنځته کېږي دا چې دغه ستونزې ولې رامنځته کېږي یا هم علت څه دی او څوک په دې کې لاسوهنه کوي. ما وویل چې هېڅوک همداسې نه غواړي چې هغه د خپل ملي هویت یا هم د افغانۍ نه استفاده وکړي خو ستونزه یې په وړاندې دی چې هغې یو شمېر مشکلات په دې کې ګوري. مشکلات یې نن سبا موږ ګورو تاسې ډېر داسې د ولس وګړي ګوري چې هغه له دغې سره سره ټکه یو هم داسې نه وایي چې افغانۍ دې نه مروج کېږي اما هغه شته ستونزو له امله هر سړی شکایت کوي. سره د دغې موضوع بحث لپاره له موږ سره حفیظ الله علی خیل سونو چې یو ټولنیز فعال دی او بیا په دغه مسایلو تر تېره پورې اګه دی ما سره په خبرونه کې دې سره په خبرې اترې لرو. دغه ټول ستونزې به له سره شریکو چې رای حل لاره پسې کېده. خیر صاحب خر اغلاس سلام خیر ډېره مننه. ستاسو دې هم سهار په خیر وي ګران خور دو عزیزي سید صاحب تاسو ته تخنیکي همکارانو ته د کمرې په برخه کې درنو دوستانو ته او ګران ولسته سلامونه احترامات نیکی هلی وړي خدای دې وکړي چې ښه ورځې پیل کړي وي. ډېره زیاته مننه خوشاله اوسئ. چې البته موضوع باندې موږ خبرې وکړې تر ډېره حده پورې جوته هم شوله عرب شو په لومړۍ کې په همدې باندې خبرې وکړي چې البته پرونی اتصاب چې سرابانو ولې البته داسې یو مشکل پیدا شو چې دیو دې ته مجبور شو چې خپل سرابیان وتړي. بسم الله الرحمن الرحیم. یو نیک اقدام د هیوادوالو او د ګران افغانستان د افتخاراتو او د لاسراوړو لپاره په دې ورسوي کې تر سره شو. هر هغه اقدام یا هر پریکړه چې وي هغه تر شا ځینې ستونزې او پرمختګونه لري. د محلي حکومت له لوري د افغانیو د ترویج پروسه پایل شوه. دا پروسه په لومړي سر کې له خوسته د دې آغاز وشو پایلې وشو سیوری ننګرهار ته راغی. دا چې دا پروسه ولې پایل شوه او څنګه رامنځته شوله فکر کوم تر ډیره بریده د ډاکټر ناکامورا د وژنې موضوع ډیره ګرمه شوله چې پرای پر ګوندی هواد باندې سیاسي فعالانو حتی ځینی سیاسي چارواکو دا ویل شي د کی ځینی بهرنۍ کړي لاس لري او په خاص توګه یو ګوندی هواد ته اشاره و او د هغه موضوع په خبرګون په خوست کې د هغه د بانک نوټونو د ملغا کېدلو یا د لغوه کېدلو او هلته د افغانیو د ترویج موضوع رامنځته شوله چې په کلي ډول هغه ولایت کې افغانۍ مروجه شوله. خوشبختانه دغه پړاو ننګرهار ته راغی. په ننګرهار کې پرته له دې چې سیمه ییز محلي حکومت او حوزوي د افغانستان بانک مسؤلین د یو پلان مطابق دغه پروسه پلی کی
بغیر د کوم پلان او بغیر د کوم هغه د افغانیو د مروج کولو لپاره یا د ترویج کولو لپاره چې دوی وخت ورکي ولسته چې دوی د کالداري مارکیټ ته راوړي او د مارکیټ د افغانۍ ترلاسه کړي بدبختانه مثلا ولایت مقام چې د غیلان کولو د لپاره یو پلان نه درلود کاملاً دوی برنامه بې پلانه وه ولس ډیر بې درېغه همکارۍ ته راودنګل ولس د افغانیو د ترویج لپاره ډیره ولس ما درته ویلي چې دوی هر ستونزه په ځان ومنله تاوانونه یې په ځان ومنل ولې بدبختانه بالکلهغه کومه چې د دې اعلان ولس ورسره همکاري کوي بیا ستونزه ولې پیدا کیږي یو خبره ما په لومړي سر کې یاده کړله چې هر هغه کار چې بې پلانه شروع شي د هغې پایلې کاملا ګټورې نه وي تر اوسه چې افغانۍ د ترویج پروسه مخ پر وړاندې روانه ده ولسونو روانه کړې محلي حکومت لا تر اوسه د دغې افغانیو د ترویج لپاره علاوه د دې نه چې 2 میلیونه افغانۍ مارکیټ ته نور هیڅ هم نه دي کړي ولس حتی دومره وکړل چې د هغو بانک نوټونو د کالدارو د بانک نوټونو د بندېدلو لپاره یې په خپله سیمه ییز په ولسوالیو په لرو پرتو کلیو کې لومړی له لسګونه او سلګونه او 50 پیل کړل چې د هغې د بندیز خبره یې وکړه او دغه بندیز تر صرافۍ مارکیټه پورې راغی او په لویه کچه کې په ټول ننګرهار کې واړه بانک نوټونه د پاکستان بند شول دې سره ولس د افغانیو د ترویج لپاره یو قوت ور وباخه خو ولې بدبختانه په مارکیټ کې د افغانستان بانک د مسؤلینو بې کفایتي ووایم که د دوی بې پلانه قدم ووایم یعنې دا یو بې پلانه کار دی تاسو څه فکر کوئ د دې وروستۍ پیله به څه وي لا تر اوسه افغانۍ د ترویج لپاره روانه ده خو ولې بدبختانه که په بازار کې د افغانیو وړو بانک نوټونو شمیره زیاته نه شي فکر کوم دغه پروسه د ناکامېدو لوی او ستر لامل به د ننګرهار سیمه ییز چارواکي وي د افغانستان بانک حوزوي مسؤلین به وي فکر کوم دوی پلان به درلوده خو په لنډمهاله پلي کلی نه دی نه پوهېږم څه ستونزه به وي ځکه د لسګونو او شلګونو کالدارو څخه یې شروع که اوس حتی هغه سلګونو یا ډېری یې نه چلېږي یا نه اخلي ولس خو په دې برخه کې خپله همکاري دا و چې غریب د دې معلومه کنه خو کله چې صرافان یا هم ولس په دې برخه کې ورته وایي چې هغه د افغانۍ ترویج کې او کلدار د مینځ ویسي خو بیا په صرافۍ کې د دې سیکړه بیا بدلېږي حتی بیا داسې کېږي چې یو سړی که چېرته کلدارې پیسې په جوب کې لري یا هم په کور کې لري هغې لپاره خو دا یو لوی زیان جوړېدلی شي په دې اړه کومه خبرې وکړو چې ولعلت څه شو چې هلته د افغانۍ ترویج په دې خاطر چې باید یو خر سیکړې سره یا هم یو ښه دغه سره دې وکولی شو البته چا سره چې کلدارې دي ماتې کې او هغې ته افغانۍ په ځای باندې ورکړي اما بعضې خلک له دې نه رضایت نه ښودلو ځکه چې زر په 200 مثلا په 300 باندې ماتېدل نو د ولس لپاره زیان نه و کاملا ولس دا تاوان په ځان وګاللو تر دغه نن لحظې پورې چې زه سټوډیو ته راغلم راتللم دوی دغه قرباني ورکړله لا ورکوي چې دوی تاوان وکړي افغانۍ مروجه کې ولې بدبختانه افغانۍ په مارکیټ کې نشته ده زموږ محلي چارواکي د پریس کانفرنس یا مطبوعاتي کانفرنسونو پر مهال را حاضر شي مخې ته یې د لسګونانو شلګونانو بنډلې ایښي ځینې صنفي اتحادیو مسؤلین هغوی ورسره ناست وي هغوی وایي چې موږ افغانۍ بندې کړي دي وبخښئ د افغانۍ د ترویج لپاره موږ کاملا پلان لرو خو ولې بدبختانه افغانۍ چې څومره اړتیا ورته ده هغومره په مارکیټ کې نشته ده پیسې راغله ننګرهار ښار ته په صرافانو باندې هم ویشل په ځینې ځایونو کې په چوکونو باندې هم دغه پیسې بسنه نه کولی هم څه مشکل ګورې صاحبزاده صاحب پلان له وړاندې نه نه و موجود که چېرته پلان موجود وای د دوی پلان باید لومړي سر کې دا وای چې دوی مارکیټ ته افغانۍ
ورکړی وای له وړاندې بیا یې ولس ته یو ضرب الاجل ټاکلی وای د یو میکانیزم له مخې دوی باید ویلي وای چې ولس ته تاسو کولی شئ چې د میاشتې تر اخره او د میاشتې دوه میاشتو پورې تاسو وخت لرئ چې افغاني بانک لوټونه تاسو د صرافیو نه ترلاسه کوي. تاسو کولی شئ چې راشئ ځینې نمایندګۍ باید دوی فعالې کړې وای. دولت دی د دوی هر څه امکانات په واک شته. د امکاناتو په صورت کې دلته پاکستان د نېشنل بانک څانګه لري د هغوی د مسؤلینو سره باید خبرې کړې وای. هغوی دې ته قانع کړي وای چې موږ کیدلی شي تاسو سره په اټکلیز ډول یو میلیارد کلدارې په ننګرهار کې راټولې کړو او تاسو له مرکزي بانک یا په اسلام آباد کې تاسو خپل مرکزي بانک سره وغږېږئ ترڅو په بدل کې تاسو موږ ته افغانۍ راکوي. بل ستاسو پیسې دي، ستاسو پیسې دي، دلته نمایندګي شته، ستاسو بانک نوټونه دي، تاسو یې جمع کوي په بدل کې موږ ته افغانۍ راکوي یا ډالر راکوي. موږ به ولسونو ته افغانۍ عرضه کړو ترڅو په بازار کې دغه حرج مرج نه وای رامنځته شوی. د وړو بانک نوټونو په ډېرې بدبختۍ باید ووایم چې والي صاحب په پریس کانفرنس کې وایي چې واړه بانک نوټونه ځینې کړی دي چې هغه پاکستان ته وړي او پاکستان د دغې پروسې د ګډوډولو یا ناکامولو لپاره هڅې کوي. ګوري دا یو کشفي اطلاعاتي موضوع رسنیزه کول او بیا ولس ته رسول دا په دې ظوف او دلالت کوي چې تاسو یې د نیولو په کې بالکل د دولت تمام ډیری د ولس تمام ډیری د دولت څخه کېږي ځکه د دولت مسؤلیت دی باید هغه څه چې موږ غواړو هغه موږ ته برابر کړي. خو مشکل دلته دا ده که یو سم په لس کالدارو اخیستل یا هغه فعلاً په لس افغانیو اخیستل کېږي فکر کوم دغه کې ډېر زیات مشکل جوړ شوی او لس هم ناراضه دی که په دې توګه اوسي آیا دې تصور به مو څه وي آیا کالداري به افغاني به مروج شي که په داسې حالات کې اوسي چې بېلابېل ورځې په اوږدو کې لاریونونه کېږي ډېری شکایت کوي دغه ستونزه به حل شي ستاسو کیدلی شي تاسو هم په دغه ښار کې اوسیږئ او تاسو ته بېله شکه به معلومات وي. پخوا به چې په ریکشا کې تر شرق تلویزیون راتللی کیدلی شي تاسو چې ریکشا در بس کوله نو 50 یا اشپېته کلدارې به دومره تاسو راتللی ولې بد وختنه اوس تاسو 50 افغانۍ بالکل تر ښاره پورې که د یو طرف نه ځي تر دېرش افغانۍ هر طرف نه چې راځي هماغه 50 یا شپېته افغانۍ درنلی یعنې هغوی په هماغې ریټ روان دي هغوی فکر کوي چې اوس هم کالدارې دي نرخنامه یوازې نه دا چې موږ افغانۍ ترویجو هر اداره مکلفه ده چې ورکړل شوي وظایف تطبیق کړي. د شروالۍ وظیفه معلومه ده شروال او د هغه کارکوونکي او مسؤلین یې موظف دي دولت ته او په خاص توګه ولس ته ځواب ویونکي دي چې دوی پوښتنې ته وکړي او ولس ته ځواب ورکړي. شروال صاحب څه ضرورت لري چې د افغانۍ د ترویج لپاره بانک نوټونه ویشي؟ سنفی اتحادی شته، د افغانستان بانک شته، نور دولتي ادارې شته. شروال صاحب محترم ته مهرباني وکړه ته د نرخونه کنټرول کړه عکس خانه کې ابله ورسې یو دوست ماته راغی پخوا به یې په 50 کلدارو باندې څلور قطې عکسونه اخیستل نن په څلوېښت افغانۍ باندې هغه څلور قطې عکسونه اخیستل کېږي. یادونه وشول هر وخت دغه مسایل زور د ولس نه وتی بالکل ولس هم چپ پاتې شوی په تلویزیون باندې چې په دې ورځ باندې اقلس ورځې پنځلس ورځې وخت هم معلوم شو. بل معاشاتو یادونه مونږ چې په میاشت کې ټول افغانۍ معاش هغسې په کلدار هم تبادله کړې ده. د میاشت سر کې کېدای شي چې داسې یو پلان ته ولري چې هغه ټول چې دولتي خلک دي دولتي معاشونه اخلي هغه ته د افغانۍ ورکړي په دې معاش کې ته کولی شي خپل هره داسې چې څنګه جرګې سره یادونه کړو چې یو ښه پلان کړي چې ته دې درلودو نو تر دې مهاله پورې به کار نه دغه ستونزې به هم حل شوي. ځکه چې د ولس خبره که موږ په لومړۍ نه چې په دویمه باندې هر یو رشپوان افغانۍ غوښتلې مثلا دوکاندار افغانۍ غوښتلې اما د شروالۍ سره خو ما هڅه وکړل چې د تماس ورسره ولرو په دې برخه کې ورسره خبرې ولرو. ای کاش تاسو د هغوی مسؤلین یا هغه اړوند چارواکي موجود وای بالکل پلان نه درلودلسپوښتنو په دې برخه باندې موږ خبرې وکړو د ولس چې یو خرید موږ دوکاندار ته ځو ما غریب یو مثلا نن خو ما داسې چې ګوپیم په بیا افغانۍ باندې خرڅېږي ما چې تر څو پورې د افغانیو کالدار د دې مخه نیول کېږي یا هم افغانۍ مرج کېږي نو د غریب سړي خو به کور رانیولېږي. کاملا یو خبره ته اشاره کول غواړم
علاوه د دینه داسې دکانداران شته چې دای ملی وجبه ګڼلې ده چې تر اوسه پورې د سلاب د دکانداری نه ده کړی په تېرو شاوخوا لسو ورځو کې. ولې د څه د علت ده چې دلته ماتې افغانۍ نشته، میده بانک نوټونه نشته چې دوی راکړه ورکړه پې وکړي. تر اوسه پورې دکان خلاص کړی دی، خو ولې چې څوک ورته وایي چې زه تا ته کلداری درکوم، هغه ورته وایي زه په کلدارو باندې سودا نه پلورم. خو ولې مقابل لور ته یې بل ګاونډی دی، هغه په پټه باندې په کلدارو باندې کار کوي، مجبور او مکلف دی، ځکه چې دلته په ده باندې مالیه را روانه ده، دی د میاشتې برق بیل دی، دا ټول مصارف د دې دکان نه پوره کېږي، د دغه مارکیټ نه پوره کېږي. تاسو د صرافۍ پر وړاندې تېره ورځ مظاهرې یادونه وکړله، صرافان ملامت نه دي، صرافۍ ته هغومره بکنوټونه نه دي ورکړل شوي چې هغوی د ولس پر وړاندې باندې راوباسي. او هغې البته ګاونډي هېوادونه زموږ داسې چې هغه نه غواړي چې افغاني ترویج، خو په دې برخه کې اکثره ترک صرافانو هم پوري کېږي چې دلته هم ځینې خلک شته دی چې په لوی لاس نه غواړي چې خلک افغاني نه استفاده وکړي. دغه موضوع تر کومه حده پورې فکر نه کوم چې د افغانیو د ترویج پر وړاندې د افغان او په ځانګړې توګه صرافان، که څه زه یې نماینده نه یم، خو فکر نه کوم چې داسې یو ګام دې پورته شوی وي. که چېرته داسې ګام دوی پورته کولی، تر دغه نن ساعته پورې یا تر دغه نن وخته پورې به دوی د ولس پر وړاندې هغه شته افغانۍ، څومره چې زه هلته زما دوستان دي، زما ډېر نږدې ملګري دي، حتی ځینې وړوکی کاروبار زما د رونو هم پکې شته دی، دوی به دا نه غوښتل چې افغانۍ بازار ته وړاندې کړي، د ولسونو پر وړاندې باندې هغه شته افغانۍ چې دوی په لاس کې لري، په واک کې لري، هغه ورکړي. تر دغه نن ساعته پورې چې زه دلته راتللم مصرفي مارکیټ کې، سوله عزیزه تم شوم پاتې شوم، هغوی د ولس لپاره هغه شته امکانات چې دوی په واک کې درلودل. صرافۍ مارکیټ ته هر یو صراف ته فکر کوم د افغانستان بانک له لوري ډېرو کمو صرافانو ته 10,000 افغانۍ ورکړل شوي دي، هغه هم واړه بانک نوټونه سلګونه او پنځوسیانو فکر غالباً دغسې شی وو. نو په 1500 دوکانونو یا 1500 دوکانونو شاوخوا په هغې کې 500 دوکاندارانو ته 10,000 کلدارې ورکول، فکر کوم دا خپله یو خنداوره خبره ده، بسنه نه کوي. هغوی دا ویلي چې موږ صرافان ته د صرافانو اتحادیې ته پیسې ورکوي. صرافانو اتحادیې تاسو د رسنیو نه لیدلي چې هغوی هر دوکاندار ته، بعضي دوکاندارانو ته یې 10,000 روپۍ ورکوي. هغوی هم صرافانو اتحادیه به فکر کوم هغوی به پتیلي کتلې به یې نه شي پوره کولی، نو هغه یې وسنجوله چې 10,000 افغانۍ ورکړي. له تېرې ځینې کسان چې ویلي چې خلک وایي چې احتکار د صرافانو دی، تر دغه ننه پورې چې افغانۍ د ولسونو پر وړاندې باندې دوی ورکوي، دا د افغانانو یو د صرافانو یو جرأت دی، او د افغانیو د ترویج لپاره د دوی هغه مضبوطه او کلکه اراده ده چې دوی د ملي وجبې پر وړاندې باندې ادا کړې ده او ادا کوي. دوی فکر کوم بېلابېل خلک البته بېلابېل نظریات لري. یو موضوع بله چې البته د موږ له دې شهیدانو یا هم اکثره خلک کله صرافۍ ته ځي دغه موضوعاتو شکایت کوي چې په لومړۍ کې البته د کلدارو تبادله وه چې هغه مثلا ځینې ویلې چې 3,000 روپۍ چې موږ کله افغانۍ تاړو نو موږ ته څوک 250 روپۍ راکوي، څوک مثلا 300 راکوي، تر اوسه پورې داسې یو ریټ معلوم نه دی. بل د میده پیسو خبره وکړي، یو چا چې ته میده پیسې په کار وي د دې مشکل سره موږ ټول مخ یو سلګون 50 سره وکړي، هغې سره نور ماتې نه پیدا کړي. او کومه چې سراب باندې ته مثلا میده کول دي، نو هغې هم دغه وړې پیسې تا ته داسې درکولې چې بیا په دې کې هم پوره پیسې نه ورکولې. دغه موضوعات څه وو؟ پخوا له دې چې د افغانیو ترویج نه وشرو، بېله شکه بېله مبالغې واړه بانک نوټونه تر سلګونه پورې په تفاوت او په تغییر باندې اخیستل کېدل، او تغییر هم که ووایو حقیقت پټ نه شي، تر ټولو ګوته بیا هم د افغانستان بانک ته نیول کېږي، ساحوي حوزوي مسؤلینو او منصوبینو ته. په دې معنی چې دلته خصوصي فکر نه کوم صرافان دې کې هیڅ لاس نه لري. زه تاسو ته دا وایم، خصوصي بانکونه مکلف دي، او د چې بایده پیسې نه، چې ټول بانک نوټونه په یو ریټ باندې بازار ته ارزو کې یو بیرته راونیسي د خلکو نه. خصوصي بانک کله به چې افغانستان بانک خپل په دې کې عجز پاتې شوی وو، ځکه دوی ګوري د افغانستان بانک دا ټول بانکونه په مازیګری کې خپل ریزلټ شیټونه
د افغانستان بانک ته ورکوي سره له پیسو چې موږ دومره پیسې نن راټولې کړي دي خلکو سره دومره پیسې راته ایښي دي دومره دغه کړي دي هغوی بیرته ځان سره جمع کوي کله چې مایده پیسې به زیاتې شولې د افغانستان بانک ترنه اخیستلې زه خپله شاید د دې مزیزي بانک کې ما پیسې جمع کړي ما ته ویل زه تا نه 10% وړې افغانۍ اخلم په میوند بانک کې ما جمع کړي دي ما ته ویل زه تا نه 10% وړې افغانۍ اخلم نوي کابل بانک ته چې ورشي په هغې برخې ګورې هغوی وایي چې دلته په موږ باندې بوج دی هغه مهال چې کله وړې افغانۍ او د غټو افغانۍ ترمنځ تغیر و تبدیل و تغیر باندې اخیستل اوس غټې افغانۍ او وړې افغانۍ په یوه بیه باندې دي حالانکه والي صاحب په کانفرنس کې وایي چې هیڅوک نشي کولی چې یوه افغانۍ د دوو کلدارو نه پورته واخلي ته خو راشه ته خپله صرافۍ کنټرول کړه ته نرخونه کنټرول کړه شروال صاحب ته راشه کنټرول یې کړه افغانستان بانک هم په دې برخه کې معده پیسې تاسو نه غواړي معده پیسې موږ ته راکړي هغه مهال افغانۍ د غټو او وړو بانک نوټونو ترمنځ فرق موجود و په نرخونو کې هم فرق موجود و اوس کاملا فکر کوم په صرافۍ مارکیټ کې دا ستونزه نشته ده اوس خلک اشد ضرورت دې ته لري چې واړه بانک نوټونه را ونیسي ځای د دې چې غټ بانک نوټونه او بله مهمه او اساسي خبره دا ده چې بیا هم وایم چې زه د صرافانو نه نماینده یم او نه د هغوی په دغه باندې خبرې کوم خو د افغانیو د ترویج په اړه او د یو افغان په حیث د دغې ملي پروسې د کامیابو لپاره زه دا وایم که چېرته صرافانو دا اقدام نه وای کړی چې لسګون کالداري 50 کالداري شلګون کالداري او سلګون کالداري په مطلق ډول نه وای باندې کړی اوس به بیا هم د افغانیو د ترویج پر وړاندې لویه ننګونه هم وړې کلداري وي صرافانو دا زه چې څومره معلومات لرم دوی دا وغوښتل چې موږ د دولت سره د افغانیو د ترویج لپاره همکاري کوو نو واړه بانک نوټونه پاکستاني باید موږ بند کړو تر څو ولس له موږ سره همکاري لا زیاته کړي هماغه وا چې واړه بانک نوټونه د پاکستان بند شول دلته ولسونو هم ما وویل چې بې درېغه همکاري وه او لا همکاري نوره هم زیاته کړله خو دولت تر اوسه پورې هغومره همکاري چې ولسونو سره یې کړې وای او د یو پلان مطابق دغه پروسه بیول شوې وای لا نه ده پلی شوې او فکر کوم چې دوی راتلونکي پلانونه به سوي هغه به خپله دولت ته معلومات وي او د افغانستان بانک او محلي چارواکو ته به وي نن ورځ حساب سو البته دی افغانۍ د کلدارو ځکه ډېر داسې خلک شته چې هغو په لکهو کلداري پیسې لري هم غواړي چې افغانۍ ته تبدیل کړي په دې برخه کې ځینې وخت نه اخیستل کېږي یا هم د دغې ډېر سره وګورئ هغه د پلان خبره چې کوم موضوع بېرته دې ته راځي چې ډېرو افغانانو له ځان سره په کورونو کې پاکستاني کلداري ساتلي دي د دغو پاکستاني کلدارو د راټولولو لپاره باید دوی یو میکانیزم یو پلان درلودلی وای ولې ولس ته ضربه ورکړي ولې ولس له ستونزو سره ښکېل کړي د دې په ځای چې دولت ولسونو ته ستونزې حل کړي د دوی پر وړاندې ستونزې لا حتی دغه نن په 2200 کلدارو باندې 1000 افغانۍ ولس سره وپېره علت یې څه و دوی سره یو ملي احساس موجود و دوی د یو ملي احساس له مخې غواړي چې افغانۍ ترویج کړي والي صاحب چې زه نرخونه کنټرولوم چېرته ستا نرخ کنټرول چیرته ده شروال صاحب ستا نرخنامه چیرته ده ته خپل نرخنامه وګوره وی سره هغه تطبیق کړه د افغانیو د ترویج پر وړاندې ستونزې لا موجودې دي ولسونه همکاري کوي صرافان همکاري کوي او ځینې خنډونه به وي بېله شکه ولس کې به هم ځینې ستونزې وي په دولت کې به هم وي تر څو چې په هماهنګه شکل باندې دغه ستونزه حل نه شي د افغانیو د ترویج پر وړاندې د ناکامېدلو ستونزه یې خدای نخواسته خدای مکړه که افغانیو د ترویج پروسه ناکامېږي ستر لامل به یې محلي چارواکي وي او د افغانستان بانک صحوی مسؤلین په ډیر مننه ډیر مننه کور مو ده سلامت نه تاسو نه له تل کو دا سار په شرط د خبرونه مینوال نه خپل سره تاسو ویل دل چې چون موضوع یو مهمه موضوع په خاطر وجه اکثر زموږ هوا دوال لدی سنجي سره مخ دیونه سبا د ټولو کم هغه شته سوالونه چې البته راځي کیږي دوی تاسو څنګه چې یادونه او سوچ یو خپل پلان کړي د پاره وي نو تب نن به موږ د سنجې مشکلات نه درو درې ځکه موږ چې افغانستان موږ ملي هویت دی او پد پر دې دغه مسولیت ګڼلې د پټې راه ده پوری هغه ولس خپل کار کړی دی پړون چارواکو ته هم په کار د کاروالۍ باندې وسنو از ما ډېر فیسبوکونه ځینې ځایونو کې البته خلکو پینوي کې درلودلې خو خبره دا ده چې خپل مسؤلیت دی ادا کړي ځکه چې هلو د افغانۍ کلدارو کې صدقه نشته خو صرف نرخ نامه چې ډېر یو مهمه مسله ده چې نن سبا موږ هغه پیسې کلدارې راکړو افغانۍ ته اړو افغانۍ کې بیا
داسې یو مشکلاتو سره موږ مخ کېږو چې هغه دوکاندار ته ځي هغه د بیل ولټي او همدارنګه که چېرته رشقوان ته به ته بېلې پیسې ورکوې دوکاندار به بېله تا نه ګټه کوي بل وبیل خو طبعا کله چې ته پورته ځي نو تا سره به هېڅ پاتې نه وي نو پکار دا ده چې هغه اړوند مسؤلین په دې برخه کې هغه خپل کار وکړي ځکه چې مهمه خبره ده که سرافغان دي او همدارنګه ښاروالۍ ده کوالي سیکشن اعلان د دې کړی دی چې دې باندې موږ ټول خوشحاله کړو ولس په دې باندې خوشحاله ده چې هغه د خپل ملي هویت یا هم د افغانۍ استفاده وکړي خو په وړاندې هغه شته ستونزې چې دي هغه باید ولس ونه ګالي ځکه چې د هغه اړوند مسؤلینو هم په دې برخه کې کار شته دی بلان باندې سنې کېږي باید خپل مسؤلیتونه پېژندو خپلې پروسې بالکل قدرمنو کتونکو دا ورنه نه خبرونه تر بیا اخري وختونه